السلام علیکم ګرانو کتونکو. نن حاضر یم د یو داسې ویډیو سره چې زما په چهره باندې به د شعرونو تاسو ته داسې اثرات ښکاري. په خدای یقین وکړه چې زه بېګا ماښام ماته یو ملګري دا وټسپ کړله دا ویډیو د دې کور، او په داسې انداز سره ما چې وکتله نو ډېر زیات یې بې سوره کړم. ورالم دا ماشومان ما وکتل، دا کنډر به پکې تاسو ګورئ، دا بېوسه یو پلار را سره ولاړ دی، دا ماشومان ګلونه ولاړ دي. نو دوی له زه رالم، ما دوی ته وویل چې یار تاسو په دې کور کې پراته یې، په دې باندې نه چت شته نه چاردیواري شته دی، نو چې تاسو په کم حل کې تاسو سره په دې چاپېرشل کې دا نه څوک نشته دی چې راشي او ستاسو تپوس وکړي، تاسو سره ودرېږي. نو دا رور را سره ولاړ دی، دا خیرنې خپې تاسو وګورئ، اوس هم پکې اختر یې سبا له اختر دی، نن اختر یې خپلې خټې کوي. دا ماشومان ګلالي دا وګوره په منډې تړلې وهي په پټو کې، او نه د اختر جامې پیزار هېڅ نشته دی. نو زه د ټولو کتونکو نه یو سوال کوم او د دې خپلې علاقې د خلکو نه یو سوال کوم چې آیا دا زمونږ بچي نه دي؟ لږ شانتې احساس پکار دی په ټولو کې. د دې رور سره به ودرېږو، د ده سره به مرسته کوو، د ده سره به منډه وهو، د ده نه به یو څو تپوسونه کوو، ستاسو د وړاندې به کوو. زه اکثر داسې ویډیوګانې نه کوم، ما ډېر خفه کوي، ډېر زیات مې بې سوره کوي، ځکه چې زما خپل بچي دي او هغوی ته زه وګورم او بیا دوی ته وګورم، نو ډېر زیات مې خفه کوي. د دې رور سره خبرې کوو، راځئ تاسو موږ سره اوسئ. السلام علیکم رور، څنګه رور؟ په دې مې پوه کړه غټ اختر دی، د دې بچو لپاره د کیړو تیزار میزار د دې څه بندوبست یې کړی دی که نه؟ دا بچي تا نه کیړی پیزار نه غواړي؟ په دې چا پیچر کې تا سره دومره څوک نشته دی؟ ولا جیم ټول مالدار خلک دي، هر سړی روان تېرېږي او غم غرض روان نه کوي. د اختر د قربانۍ غوښې چې تا له راوړي او ستا دا حل ګوري، تا سره خو نه پرچ ته تر دې پورې چې ستا لپاره سولر نشته، پکې نشته، نو ته دې خلکو ته څه ویل غواړې، د دوی نه څه مطالبه کول غواړې؟ جی زه دا وایم چې بس ما سره دې لږه مرسته وکړي، منډه تړه یا څه وکړي چې دومره شي چې ما دا بچي په سوري شي، او دا کمره ممره مې دغه شي نه کړه، دا سولر مو راخوا دې خو سولر راشي په دې نور باندې ناست وي، دا بچي مو ورته کله یې معده خرابې ته ورانه وواله، او ډېر عجیز یم، ډېلمار یم، بس کله مې وس رسي کله مې نه رسي، له 100 روپۍ را پیدا کړم په بچو ولګوي، نو ابادۍ وس مې نه رسي، پوه شوې؟ نو ډېر بېوسه یم جي. نو تاسو دلته کې ګوره، دلته خو ټوله ورځ نور لګي، د سوري څه بندوبست نشته دی. دا چې دا نور راشي تاسو د شپې هم دلته داسې په ډاګه پراته وي؟ د شپې هم پراته وي جي، او د ورځ هم پراته وي، دا سپېدو سوری چې دا ختم شي بس دې خوا د دیوالونو سورو ته پس ناست دي دا ماشومان. نو دا ماشومان خو تا باندې اختر راغی، سبا د اختر ورځ ده، دا ګلونه ماشومان تاسو نه د کپړو مپړو څه بېزار ډیمانډ نه کوي؟ چې بس دلته کې دونه وګټو چې بس دا کور مور کې چلېږي او دغه بس دغه وکړو، او دا نور وس هم شته نه، چې وس دې وي نو هر سړی وایي چې یاره بچو له مې دا شی راوړی. کم خلک چې دې وخت کې تا ګوري د هغوی نه ته څه ګیله کوې، څه ډیمانډ ترې کوې؟ ولا جي بس دا ګیله ترې کومه چې بس ما سره یې لږه مرسته وکړي چې بس زما دا کور دې آباد شي، دا بچي مې پرې راغونډ شي. بچی ته دې خوا راشه، د دې ملګري ماشومان ګلونه بچي دي، ما سکرین ته مخامخ راوسته. بچا دې وخت کې تا ډېر خلک ګوري، دې کتونکو ته ته څه ویل غواړې، د دوی نه څه ګیله مینه شته ستاسو؟ څه ګیله یې ده؟ ما ته ووایه دې خوا رامخه. د چت ګیله یې ده؟ ته څه ویل چې یاره که چت دله مثال کے طور پر کپڑے پیزار ویلے چت دلونه کی بیا کپڑے پیزار نه پکا، خالی دا دیوالونه دا خالی کور او دیوالونه چې سم شي. اختر خوشاله نستاسو نه دی پکار، نه دی پکار. دې وخت صرف تاسو ته د چت ضرورت دی چې چت درته جوړ شي. کتونکو دا ګلالي ماشومان دې وخت دا و چې موږ ته د پیزار ضرورت نشته، موږ ته د کپړو ضرورت نشته، موږ ته صرف او صرف د خپل کور د پاره د یو چت ضرورت دی چې دا چت موږ ته ملو شي، دا زموږ د پاره هر څه څه. تاسو په خپل چاپېرشر کې لږ نظر واچوئ، دا د قربانۍ غوښې به په دړو دړو په خانکونو کې خلکو ګره ګرځوئ، دا خپلوان، دا رشته دار، دا پلانې، دا غریب، دا هغه کره یو څه، خو په خوا کې چې سره کم غریب پروت دی نو په هغه باندې لږ شاندې نظر واچوئ، د هغه د کور وګورئ، د هغه د کور حالات وګورئ. که تاسو د کره غوښې راوړئ نو د غوښې راوړو نه مخکې راشئ، د حالات وګورئ، د کور وګورئ، د بچي وګورئ، د خوشحالي وګورئ، د هغې نه پس دوی کره غوښه راوړئ. که تاسو له خوند درکول چې او دا مستحق دی د دې غوښې، نو دې وخت کې دوی ته د غوښې نه دی ضرورت، غوښې ځان سره سنبال کړئ، ځکه چې دې غریب سره نه د فرج شته نه د فریزر بندوبست شته، تر دې پورې چې دته د سولر ضرورت دی، دته د پکې ضرورت دی، نو دی به غوښه کم زیږدي. داسې خلکو له بیا څو غوښې په خپلو پروجونو کې نه ږدي، ځکه چې موږ سلابت څاروي چې کم دی په پروجونو کې ورننیستي، نو بیا د داسې خلکو د غوښو ځای موږ سره نه وي. زه تاسو ټولو ته یو سوال کوم، ریکویسټ کوم، د اختر سبا اختر دی،
دې ګلالي ماشومانو سره ودرېږي، دوی کپړې نه غواړي، پیزار نه غواړي، دوی د چت سوری غواړي. دا کنډر تاسو سره ما په دې ویډیو کې شیر کوم، دا وګورئ. دا په یو داسې کنډر کې پراته دي، په خدای یقین وکړه چې په داسې ځای کې خلک د شپې ځناور هم نه تړي، ځکه چې یو سړی ځناور ساتي، څاروی ساتي، نو د هغه دپاره هم ځان یو کوټه جوړه کړي، یو کمره یې جوړه کړي او په چت اچولې، په هغې کې نن سبا ورته په ځناورو ته هم خلکو د ګرمۍ د وجې نه د چت پکې لګولي په سولر باندې چې یار دا ځناور دی. دا ګلالي ماشومان په نور ته پراته کټونه کله یو خوا راکاږي کله بل خوا راکاږي، دا پردی سپېدې دي، یو څو بوټي دي رنګي دي. دا چې غرمه 12 بجې شي په دوی نر راشي نو به تمدین مر ته کله د دیوال پردي سوري ته کټ راکاږي، کله سکې کله سکې. دا زموږ دپاره ډېره د افسوس خبره ده. دا زما د علاقې خلک دي، زما د علاقې بچي دي. ډېر خلک ما دې ټایم کې په سکرین ګوري. دا کوئی ټولو ته ریکویسټ کوم چې ودرېږي دې ماشومانو سره. قسم دی چې د دې تپوس په زموږ نه کېږي، سترګې مه پټوئ، ودرېږئ دې ګلالي ماشومانو سره. امید لرم چې زما څومره وروڼه د دې ګلالي ماشومانو سره به ودرېږي. زه در سره د دې پیسه نمبر در کوم، زما نمبر دی، د ملګري سره نمبر نشته دی چې د چا 10 روپۍ 20 روپۍ سم د وسه کېږي. انشاءالله انشاءالله دا زما ایمان دی، خو ورځ د آخرت ستاسو زه د روپۍ ذمېوار. دې ته به رارسي، یا دې کور به جوړو که خیر الله به جوړوي او ستاسو په تعاون سره به جوړېږي. دا زموږ دپاره امتحان دی، ودرېږئ د دې خلکو سره. که داسې هم نشئ کولی نو چې د کم ملګري سره ویډیو مخې له درشي نو برای مهرباني بیا دومره وکړئ چې دا ویډیو خالي شیر کړئ چې د دې وروڼو سره څوک ودرېږي او څوک له 20 روپۍ مرسته وکړي. دا زموږ دپاره غټه خبره ده. نو سوال درته کوم برای مهرباني چې د دې وروڼو سره ودرېږي، ځکه چې د اختر په موقع باندې تاسو دا کور وګورئ، خپل بچو وګورئ، د خپلو بچو حالات وګورئ او بیا په دې باندې سوچ وکړئ. نو تاسو به خپل ګریوان کې لږ شانتې سوچ وکړئ، بیا به لږ شانتې احساس وشي. که په چا کې لږ احساس وي نو انشاءالله زه دوی سره به ودرېږي او دوی سره به مرسته کوي که خیر وي. امید ساتم د خپل رب نه، د خپل مینهوالو نه چې زما د روح سره به ودرېږي او زما د بچي به د اختر په خوشحالو کې ځان سره برابر شریک کوي او د دوی دپاره به د چت بندوبست کوي که خیر وي. امید لرم الله هم خوشحاله او آباد ساته. دا ویډیو در سره مخکې شیر کړئ چې څومره ملګري ګوري د الله د رضا لپاره په شیرینګ باندې ستاسو هېڅ هم نه کېږي او د یو غریب کور پې آبادېدی شي. الله هم خوشحاله او آباد لره. والسلام. یوازې یم ډارېږم د ژوندون د سخته لاره